السلام علیکم ګرانو کتونکو زما خویندو ورونو بچو او بزرګانو تاسو ته اختر ډیر ډیر مبارک شه او د اختر په خوشحالۍ کې زه تاسو ته د کیر سپیشل ریسیپی خیمه دا می یو کیلو دود دی او دا یو پیاله ګرین دی او دا یو پیاله چاول دی ما د شپې نه بیګوکړی او چې دی او بیا می مات کړی دی دا یو کپ چینی ده او دا یو کپ چاول دی او دا پیشته می تیار کړل دا بادام دی دا لاچی می پودر کړی دی دا به پی لگا چو نو راځي چې اوس شروع کو بسم الله الرحمن الرحیم اور دا ډیر مطلب کې مخلی نو چوله به پسې بالکل کم وساتئ لکه چې ویښته سوځي نه لکه اور یو ګینټه پی لګي په تیارېدو لکه نو انشاءالله تعالی اور تاسو ته بیا په دوباره منی اختر ډیر ډیر مبارک شئ لویه وړو ټولو ته اور د الله نه ښه ژوند غواړم اور ما هم په دعا کې یاد ساتئ اور که تاسو غواړئ چې زمونږ کوکینګ لکه میټۍ یا لکه خوږي لکه برکتونه یې پکې نو درود ابراهیم ډیر پړاو وای استغفار ډیر پړاو وای الله تعالی به تاسو لا بغیر د غوښتلو راکوي لکه نو انشاءالله په دې به ډیر ټایم لګي اوس روغه ګینټه بي لګي چې کله تیار شي نو بیا به زه تاسو ته پیش کوم زما دا کیر تیار شو اوس په دې ډیش کې راواچوم که ستاسو پسند راغی نو لایک یې کړئ سبسکرایب یې کړئ السلام علیکم د الله پامان